پجیس ده پختانه د بی ملګری پام ملکن داس داس اوګن پورتکوم چې دبر پختانه د بی ملګری د سور لاندې د پښتو ژبې او ادب به له سره خدمت کوم زب خپل ټول صلاحیتونه د فام خدمت ته وقف کوم زب هر قسمه منافقت نه ډډه کوم زب خپل عہده د ذاتی مفادو لپاره نه استعمالوم زب د تنظیم مفادات له خپل ذاتی مفادات ترجیح ورکوم زه به هیڅ یو داسې کار نه کوم چې هغه د ټولنې د عین خلاف وي الله پاک دې زموږ ملګری او مددگار آمین. د اتوار په ورځ د کال 2023 د لسمې میاشتې په 1/23 نیټه د ګورمنټ های سکول نمبر 2 بټ سیلی کې د پښتانه ادبي ملګري پام ملکن لخوا د نور محمد مشال په درناوي کې یوه خوندوره ستایلغونډه ونمانځلې شوه چې صدارت یې د ملکن پوهنتون د پښتو څانګې رئیس پروفیسر ډاکټر علي خیل دریاب وکړو. د تڼۍ ادبي ټولنې سرپرست د ملکن د زرخیز خاورې مشر شاعر زرنوش شهاب پکې د مشر میلمه په حیث ګډون وکړو. په خصوصي میلمنو کې رحمت شاه سایل، محمد اقبال اقبال، فضل زمان شلمان او فضل سبحان عابد شامل وو. د نظامت چارې زخمی شینواری ادا کړې. د پروګرام باقاعده آغاز قاري شوکت الله د تلاوت کلام پاک نه وکړو. د پام سرپرست جاوید خان لالا او صدر حسن خان ناشاد میلمنو ته پخیر راغلی وې او د ګلونو هارونه ورته ورپغاړه کړل. د پام لاړخه د علي خیل دریاب، رحمت شاه سایل، زرنو شهاب او محمد اقبال اقبال په مبارکو لاسو مشال صاحب ته لونګۍ وتړله او ورسره قیمتي صادر او پکول هم ورنازو. د پام د سرپرست صدر چیرمین او نائب صدر په لاس ورته د پام ایوارډ هم ورکړی شو. د پل ملکن، یاران قلم الګن او پروفیسر ادریس او صابر مشال ته هارونه واچول. ستر محقق سکالر شاباز محمد مشال صاحب ته د خپلو چاپ کتابونو سیټ ډالۍ کړو. شفیق صابر، اقبال حسین، محتاج او جمع رحمان افغار موصوب ته خپلې منظومې پیرزوینې وړاندې کړې. ښاغلي دیدار طاهر د ملګري مشال په ژوند او فن خپله مقاله واوروله. ډاکټر عمر خطاب، زرنوش شهاب، رحمت شاه سایل او محمد اقبال اقبال خپل تاثرات وړاندې کړل. نور محمد مشال د پښتانه ادبي ملګري پام ملکن او د ټولو راغلو میلمنو شکریا ادا کړه. د صدارتي خطبې نه وړاندې ډاکټر علي خیل دریاب د کال 2023 او 2024 د ټاکلې کابینې نه سوګن پورته کړو. علي خیل دریاب په صدارتي خطبه کې د شاعرۍ په تاریخ او د مشال په ژوند او ادبي خدماتو مفصل رڼا واچوله او د فام د ملګرو د بیلو سمینې ستاینه یې وکړه. د فضل الرحمن شاهد په اختتامي دعا غونډه پای ته ورسېده. صابر حجازي، ملکن ټي وي، بټخیلا، ملکن.